بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو درغم هر مصیبت او دردنه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د جون او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زمای عزتمن دونن د یونوی او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه زمای عزتمن دو د جمعې مبارکی په ورځ باندې ډیر خاص وظیفه را. عزتمن دو کړه جمعې په ورځ باندې چانه پاتې شي نو بل ورځ باندې هم کولی شي، لیکن د جمعې ورځ دې د پاره بهتره او افضل ده. او د دې زمای عزتمن دو زه تاسو ته چې کوم دی نو نن دوه وظیفې بیانوم. یو وظیفه زمای عزتمن دو هغه صرف او صرف د جمعې په ورځ باندې ده، او دویمه وظیفه چې کومه ده زمای عزتمن دو نو هغه یعنی و ورځې وظیفه ده. کومه ورځ باندې چې ستاسو خوښوئ تاسو شروع کولی شئ، که د جمعې ورځ نه شروع کوئ، که خالی د ورځې نه شروع کوئ، اتوار د ورځې نه شروع کوئ، کومه ورځ ستاسو خوښوي د هغې نه تاسو شروع کولی شئ. بهرحال زمای عزتمن دو بیا هم د وظیفې نه مخکې زه دا عرض کوم چې کومو کسانو د دعاګانو درخواست کړی دی د هغوی هغه مسایل هغوی خو خپل بیان کړی دي، کمنټونو کې بیان کړی دي، په واټساپ باندې بیان کړی دي، نو الله رب العزت ته معلوم دي. بس چې د چا څه پریشانی وي الله رب العزت دې د هغوی هغه پریشانی ختم کړي، او د چا چې څه مشکلات وي الله تعالی د هغوی مشکلات حل کړي، او چې د چا څه قسمه شرعي حاجات وي الله رب العزت یې خپلو خزانو نه پوره کړي. بس زموږ د زړه نه ورته دغه دعا ده، باقي کار د الله تعالی دی. الله رب العزت چې وغواړي هغه کار به کېږي، چې الله تعالی نه غوښتلی نو هغه کار چې کوم دی کېږي نه. بهرحال زمای عزتمن دو که چرته زمونږ او ستاسو یو حاجت وي او هغه پوره کېږي، نن د دې دا مطلب نه دی چې ګین د الله تعالی نه غواړم. الله تعالی په غوښتلو باندې ډیر زیات خوشحالیږي، په کار داره چې مونږ یې غواړو. حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام چې کله ورونو کوی ته وغورځو، بیا چې کوم دی نو هغه د کوینه قافلې والا رویستو، او بیا چې کوم دی ورونه ورپسې واپس وړی چې دا خو زمونږ غلام دی، دا خو زمونږ نه تښتېدلی. بیا دوباره چې کوم دی نو په هغې قافلې والا باندې خرڅ کړو، او په ډیر کم قیمت باندې چې کوم دی نو هغه خرڅ کړو. پوره اوږده واقعه ده، لیکن د حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام د سترګو نه پناه شو. نو زما عزتمندو بیا یوسف علیه الصلاة والسلام پکې چې کوم دی نو جیل ته هم لاړو، او څومره سختې تیرې کړې. بیا چې کوم دی نو بادشاه هم شو، لیکن یعقوب علیه الصلاة والسلام چې کوم دی نو د الله رب العزت نه چې کوم دی هغه غوښتو، او بار بار یې ترنه غوښتو. دا نه چې یاره ګینې یعقوب علیه الصلاة والسلام ناامیده شوی و چې بس یاره دا زوی به ماته میلاو نه شي. سلویخ کاله زما عزتمندو روایتو کې راځي چې سلویخ کاله د حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام نه دغه بچی لرې ماشوم بچی ورک شوی دی. سلویخ کاله پس چې دی نو هغه ورته د بادشاه په جامه کې میلاویږي. زما عزتمندو یعقوب علیه الصلاة والسلام مایوسه شوی نه دی، هغه ناامیده شوی نه دی. نو ما تا چې کوم دی نو یو ورځ وظیفه وکړو، دوه ورځې وکړو، یا هفته وظیفه وکړو، بیا چېر په وظیفو باندې ستړی شو، زمونږ کار ونه شو. نو زما عزتمندو ناامیدي بالکل بد الله تعالی نه کوي. څوک چې د الله تعالی نه ناامیده کیږي او مایوسه کیږي نو دا مسلمان ګورې نه پاتې کیږي، ځکه چې د ټول نه لوی عظیمه ګناه چې کوم ده نو هغه د الله رب العزت نه مایوسي ده. نو د الله تعالی نه به بالکل چې کوم دی نو مایوسه کیږي نه. بهرحال زما عزتمندو ډیر خلک په پدې باندې اعتراض کوي چې کوم داسې وهابیانو طبقې والا خلک وي چې ټول نه لوی ګناه خو شرک ته. بالکل بې شکه چې ټول نه لوی ګناه شرک ته، لیکن په اسلام کې دن نه زما عزتمندو بیا د ټول نه لوی ګناه چې کومه ده نو هغه د الله رب العزت نه ناامیدي ده. یو مسلمان دی و هغه د الله رب العزت نه ناامیده کیږي نو دام د شرک یو قسم دی. بهرحال دې باندې چې کوم دی علما کرام پوهیږي چې کوم داسې عوام خلک وي نو هغوی تر دې خبرو اندازه نه کیږي. خو خپلې وظیفې طرف ته ځو. زمای عزتمندو د جمعې په ورځ باندې تاسو دا وظیفه کولی شئ، او څه ټیم چې ستاسو خوښ وي هغه ټیم کې دا وظیفه کولی شئ. بهتر وخت والا زمای عزتمندو د مازیګر د مزد نه پس دی، خو که چېرته مازیګر مزد نه پس چاته موقع نه وي او دی وایي چې زه بل ټیم دا وظیفه کوم نو بل ټیم هم کولی شي. عزتمندو درود شریف ووایي، او کله چې درود شریف وي د هغې نه بعد به زما عزتمندو قبلې ته به مخامخ ناست وي، قبلې ته مخامخ به ناست وي زما عزتمندو، او سکرین باندې چې کوم الفاظ تاسو ته ښکاري، یا الله یا رحمن یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا الله یا رحمن یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، دا الفاظ به زما عزتمندو یو سو مرتبه ووایي. مخکې درود شریف او بیا یو سو مرتبه دا یا الله یا رحمانو یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، دا الفاظ به زما عزتمندو یو سو مرتبه ووایي. دغې نه بعد به بیا اخره کې درود شریف ووایي.
د درود شریف نه بعد زمای عزتمندو یو آیات مبارک ته چې کوم حضرت یونس علیه السلام د مې په خېټه کې ویلو لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین د آیات مبارک زمای عزتمندو د درود شریف نه بعد خان درود شریف خو د مخکې وروستو وظیفې نه ویلې، نو بیا به دا آیات مبارک یویش پیری وې، یویش پیری درود شریف وې، نو یویش پیری به ورپسې بیا دا آیات مبارک وې، یا یویش پیری یا پنځویش پیری یا یو څلوېښت پیری، او بیا د الله رب العزت نه د خپل حاجت لپاره د خپل مشکل لپاره دعا غواړي. خو دغه ټیم کې به ته خپل عاجزي الله تعالی ته پیش کړي چې یا الله زه ډیر عاجز یم، زه ډیر کمزور یم، او ستا در داسې در دی چې هغه د کمزورۍ در نه لري. یا الله تعالی ستا در چې کم دی نو هغه یعنی ته د تمام جهان خالق او مالک یې. یا الله تعالی تا ته به غریبان راځي، تا ته به چې کم دی نو کمزور هم راځي، تا ته به مالدار خلک هم راځي، تا ته به سرمایدار هم یعنی ښکته کیږي، او دغه شانتي غریبانان هم در ته ښکته کیږي. یا الله زم ستاره بندگان نه یو بنده هم زما دا مشکل ته آسان کړي، زما را پریشانی ته ختمه کړي، یا زما را حاجت ته یا الله ته یې پوره کړي. نو زما عزتمندو دا عمل چې کم دی د جمعې په ورځ باندې دی، انشاءالله بلې جمعه چې راځي انشاءالله الله رب العزت پرې د هغې حاجت پوره کېدو اسباب برابر کړي. او که چېرته تا ونه لیدل نو زما عزتمندو مایوس کېږي نو امید کېږي بنا بلې جمعې له بیا دا عمل وکړه، او درېیمې جمعې له بیا دا عمل وکړه، دریو جمعو پورې دا عمل کولی شي انشاءالله. ضرور به دې الله رب العزت مدد وکړي. عزتمندو الله تعالی همیشه لپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه راکړې میلاوي ګبراتلون کې د وظیفې ویډیو کې دلوي. الله په امان.